ها دا دا چړونو دی دلته ماشومان د سکول نه محروم دي او دا د دوی حالت دی لکه تاسو لیدلی شئ دلته یو پرامري سکول ممبر صاحب ممبر صاحب مقرر کړی دی خو چونکې دا کم دور دی او دا ماشومان هم دغسې لګیا دي دا په دې لار موږ تلو نو هلکه مه کوئ دا څه کوئ اوګۍ دا هلک وس لکه لاس کوي نو که دیو ته دا سکول دلته چېرته زر تر زره جوړ شي نو دا ماشومان به د دې فارغ لوبو نه خلاص شي تاسو هلکه پهلوانان یئ پهلوانان مې ځان سبق وایي چېرته دا دې فار کا ها نو دا کم دور دی لکه دا ماشومان چې دي هلکه تاسو چړون یئ که نه دلته تاسو ته سکول نشته مسله دا ده ها نو تاسو له خو ام پی ایس ایف سکول مقرر کړلی کار پہ جاری دے کنا دے ہاں نظر تر زر حکومت نہ پکا دی چھ دے غور کی کنا جس تا تا سبق اس نہ وے یو کس دا ولی ہاں گام شالا آغا دے سکول کنا ہاں بیزی ذرا وے اللہ بھی سکا وے ہاں پهلوانان دي ها نو دا افسوس مقام دا دی چې لکه دا کم دور دی دا ماشومان دغلته ښه تکړه ماشومان دي ذهني ماشومان دي خو چونکې دوی ته سکول نشته نو افسوس مقام دی نو اوس خو ام پی ایس ایف دوی له روډ نو سکول مقرر کړی دی فخر جهان صاحب نو دا سکول اوس نقشه غورځېدلله الله دې هغه نه دې تو اجر ورکړي چې دا سکول چړون نه مقرر کړی دی دې ډېر غټ آبادي ده ډېر غټه او دا ماشومان چې دي نو دا سبق نه محروم دي ډېر افسوس مقام دی دوی ښه ذهني ماشومان دي دوی لهشلې خو د دوی لوبې دلته پهلواني ده څه په یو بل بس په دې ډب کې ورغلي دي په دې لار موږ راغلي وو دغلته چلته نو ډېر زیات متاثر شو موږ یاره چې دې ماشومان ته سکول نو ستاسو په سکول کار زر په کار دی زر تر زر چې تاسو به سبق داخل شئ که نه ښه وخت ښه دی سبق ښه ښه وخت دی تاسو زمونږ سبق ویلی که نه نو سکولونو سبق ځانه ووایي دغلته به سکولو چې دا پهلواني دا شی پرېږدئ ها ځانه مدرسې دا تاسو دا قصه مه کوئ دا به یو بل به خوکوئ سرونه به همات شي یا بل څه ها دا د جګړو وخت نه دی پخوا به خلک کولې اوس خلک نه کوي ها نو الله دې کړي چې ستاسو په سکول زمنګ دا ورزور اپیل دی چې منظور شوی سکول چې کوم د چړونو دی پرامبي سکول په چغزو علاقه کې دا دې زر تر زره په کار شروع شي چې دې ماشومان مستقبل بچ کړی شي دا ګوره نران ماشومان دي ولې اوس محروم دي انشاءالله ستاسو سکول به زر تر زره دا ویډیو به مخکې لاړه شي او ستاسو په سکول باندې به زر تر زره کار شروع کړي ټیکادار دې پوری طور کار شروع کړي او د دې مستقبل دی بچ وستا ته پهلواني او دې څه وې زه پهلواني ما نه هغه کې تاسو ما شومان وې کا دې تر دې